خان بوكي تاي ما جاي لا خد ديا داكر هاي تشا تشا يا بات سخا كونزين از یو خاطرم لرمه خا خاطره دغه بده ده خو دا یو ورځ ډیر وګښو مکتب کې ومه بیا دې معلم لیبان نه پری خو دلې موږ دې مکتب دیوالونه ټیټ ټیټو او دا موږ مکتب دې سرک سر سریخ خو په دې ټیم کې دغه مدیرم کور ته روان ده ما چې څنګه دیوالونه ټوب کړی دا مدیر مخې ته مې را ټوب کړی هلته راته ولاړ و آفرین دا مې ډېرې زارې ورته وکړې چې پلار ته مې ونه وایې بول Two plus two. Four. Four plus four. Eight. Eight plus eight. I don't know. You don't know? I don't know. You don't know. You don't know.